سلامونه دوستانو زموږ یوټیوب چینل ته یو وار بیا خراغلاس زه ام عبد الصمد او تاسو ګورئ منډیګاک ټی وی زه به تاسو ته په دې ویډیو کې داسې کس په باره کې معلومات درکړم چې هغه نه یوازې خپل قوم د نور له ظلمونو څخه خلاص کړ بلکې نور قومونه او هیوادونه یې هم د ظالم له ظلم څخه خلاص کړل دا هغه امپراتور و چې نه یې خوښېدل په ارامه ژوند وکړي هو زه ستر امپراتور احمدشاه بابا یادوم نوموړی په داسې حال کې واک ته ورسېده چې د هیواد ټولو قومونو غوښتل واک ترلاسه کړي خو کله چې کندهار ته نږدې د شیر سرخ په زیارت کې د بارکزیو قومونو استازو سره راغونډ شول نو هر یوه یې ځان مستحق ګاڼه چې پاچا شي نو په دې وخت کې یو روحاني سړی چې نوم یې صابرشاه و د غنمو وږې سره راغی او هغه یې د احمدشاه بابا په سر کې وټومبه او هغه یې مشر اعلان کړ او وی ویل چې دی یوازینی شخص دی چې د پاچا په حیث حکومت کولی شي احمدشاه بابا سلر ویشت کلن و چې پاچا شو له هغې وروسته د قبیلو مشرانو هم خپل پټوګان له ځانه راتاو کړل او له احمدشاه بابا سره یې بیعت وکړ احمدشاه د زمان خان زوی د دولت خان لمسی په 1122 میلادي کال کې په هرات کې زیږیدلی دی نوموړي دوه موخې درلودې چې یو یې د مرکزي قدرت بیا جوړول او یووالی و او دویم یې هم د افغان د طبیعي پولو امن چې له آمو سیند څخه یې د سند او هند تر سنده پورې اوږدوالی درلود احمدشاه بابا د اوسني افغانستان بنسټګر دی احمدشاه بابا په ځینو کارونو لاس پورې کړ هیواد ته یې له اقتصادي او سیاسي اړخه یووالی وروباخه او د قبایلو ترمنځ یې اختلافونه له منځه یوړل خلک یې وهڅول چې د هیواد په ګټو او تاوانونو کې سره شریک شي چارواکو ته یې د مشورې لپاره د مشرانو جرګې بنسټ کېښود د دې پروګرامونو د پلي کولو او موخو ته د رسېدلو په موخه یې د مذهبي ډلو ملاتړ په پام کې ونیو د خپل ټولنیز دریځ د ټینګښت لپاره یې د ښیښې د اډیکو په ټینګښت لاس پورې کړ احمدشاه بابا د ښه استعداد په درلودلو سره په ټولو برخو کې زیار وویست او د دولت د چارو پر مخ بیولو په لاره کې یې ډېرې ستونزې وګاللې احمدشاه بابا په پوځي برخه کې ځانګړی استعداد درلود د افغانانو د هیواد پالنه احساسات یې هڅول خلکو ته یې ځواکمنتیا او خوځښت ورباخه په دې توګه بریالی شو چې سیاسي یووالی ټینګ کړي او هیواد خپلو طبیعي پولو ته ورسوي د احمدشاه بابا په پوځ کې دوه ډوله سرتیري وو یو ډول یې منظم او بل یې نامنظم ځواک و چې د قومي ځواک په نامه یې شهرت درلود د احمدشاه بابا په واکمنۍ کې د عسکرو شمیر په منځني ډول 30,000 تنو ته رسېده قومي ځواکونه د خدمت په مهال له مالیې ورکولو نه معاف کېدل د هیواد ټول عایدات 1.5 میلیونه روپیو ته رسېدل چې له نیول شویو سیمو څخه لاسته راتلل احمدشاه بابا په درېګونو لورو کې وسلوال ځواکونه وګمارل تر ټولو مهمه جګړه یې د هند په لورې د پانی پت په نامه شهرت لري چې په پایله کې احمدشاه بابا د اتل په توګه راڅرګند شو افغاني ځواکونو ډیر زیات غنایم له لاسته راوړل د نظم منځته کولو په موخه احمدشاه بابا دوه ځله د لویدیځ په لورې لښکر وایستل چې په پایله کې نوموړي ته ډیر بریالیتوبونه په برخه شول احمدشاه بابا د پولو د ټاکلو په موخه د شمال په لورې هم لښکر وایست او بریالیتوبونه یې په نصیب شول او د آمو سیند د دواړو د حکومتونو ترمنځ طبیعي پولې په توګه وټاکه احمدشاه بابا له 26 کاله واکمنۍ څخه وروسته د هغې ناروغۍ له کبله چې ده ته ورپېښه شوې وه د 150 کلو په عمر په 1323 کې له دې نړۍ څخه سترګې پټې کړې او د کندهار ښار د مبارکې غرقې په انګړ کې خاورو ته وسپارل شو نو دوستانو زموږ ویډیو هم دومره وه که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک ورکړئ او له خپلو دوستانو سره هم شریک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ مننه تر بل وخت الله مو مل